د لاس بنګړي دې په دسمال وتړه شرنګ ونه کړي د ښار قاضي د ترنم خلاف فتوه ورکړې امجد به مړ شي خو سندره مرګ له نه ورکوي دغه فنکار له مینې لویه حوصله ورکړې ډېرو درنو لیدونکو په خیرونه او ستړي مشي صاحب الله ناچار یمه او یو وارې بیا د یو بل کتاب سره ستاسو په خدمت کې حاضر یمه او نن چې زما په لاسو کې کوم کتاب دی نو هغه دی سندره مه وژنئ دا کتاب ښاغلي امجد شهزاد صاحب د شاعرۍ مجموعه ده او ما ترې یو غزل دوه انتخاب کړي دي په دغه هیله چې ستاسې د پام او د خوښې وړ وګرځي امجد شهزاد صاحب لیکي چې په دواړو سترګو کې نشه د انتظار ساته نظر دې ښکلی ساته خوږ ساته خمار ساته په دواړو سترګو کې نشه د انتظار ساته نظر دې ښکلی ساته خوږ ساته خمار ساته او غانټول د کېږده په وربل کې لونګین په غاړه غانټول د کېږده په وربل کې لونګین په غاړه د پښتونخوا په ښایستونو ځان سینګار ساته او لاهو کولی شي یوه اوښکه همه کائنات لاهو کولی شي یوه اوښکه همه کائنات دغه توپان په خپلو سترګو کې ایثار ساته او کلاس دې تش هم وي شتمن به یې تر ټولو خلکو کلاس دې تش هم وي شتمن به یې تر ټولو خلکو خیر دی که هر څه درنه لاړ شي خو اعتبار ساته ستا د نظر بغاوتونه راله ژوند راکوي ستا د نظر بغاوتونه راله ژوند راکوي هره ادا کې دې بدسري د انکار ساته او پښتونه نور ګورې په هسې کېناستو نه کېږي پښتونه نور ګورې په هسې کېناستو نه کېږي په خوب کې هم په وطن ننګ ته ځان تیار ساته او ګوتې زخمي رباب دې سوی دی پښتون مطربه ګوتې زخمي رباب دې سوی دی پښتون مطربه خپلو سندرو کې دې زیری د بهار ساته او امجده غواړې که د ټول عمر لپاره قرار زړه شه مدام د قام په غم کې ناقرار ساته ملګرو امجد شهزاد صاحب په بل غزل کې وایي چې د دې چمن تصویر په اور جوړ کړه د دې چمن تصویر په اور جوړ کړه د سور ګلاب رنګ پکې تور جوړ کړه لزانه داسې مشر رور جوړ کړه لزانه داسې مشر رور جوړ کړه پېښور وران کو لاهور جوړ کړه او که دې د خدای په ځمکه کور نشته که دې د خدای په ځمکه کور نشته د چا په زړه کې ځان له کور جوړ کړه د زور خلاف مزاحمت ژوند دی که نور دې وس نه رسي شور جوړ کړه د زور خلاف مزاحمت ژوند دی که نور دې وس نه رسي شور جوړ کړه له خاموشۍ نه مې په سر درد شو ټپه کړه پورته ټنګ ټکور جوړ کړه ګوره ساقي د خدای رحمت وریږي راله یو څو جامونه نور جوړ کړه ما ته احساس د ازادۍ راکوي ما ته احساس د ازادۍ راکوي اوربل زما په خوښه خور جوړ کړه او یو ځل په شونډو زما نوم راوله یو ځل په شونډو زما نوم راوله ځان ته د ټول عمر پیغور جوړ کړه او امجده نن خو دې په هر شعر کې امجده نن خو دې په هر شعر کې د قام د زړه د درد انځور جوړ کړه ډېره زیاته مننه ملګرو او په پای کې دغه یو خواست چې د امجد شهزاد صاحب په شان شاعران نور ډېر تکړه تکړه شاعران خامخا ولولئ د کتاب سره مینه وکئ کتاب به تاسو له ډېر څه درکړي ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ